الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، تسد منار إسلامي راديو سخا دو قرآني جبي دزدكر خبروانا يا دا عربي جبي دزدكر خبروانا بجندي بانا أوري زموستاسو مقرر كتاب بدي خبروانا كي دا العربية بين يديك دهم كتاب ده لمرنا كتاب مو مكمل كرو دوائم كتاب شپاگم وحدة یا شپاگم برخة سلور درشم درس یو سلو دو درشم نمبر صفحي ترسيل اليو تير اخبروانا كمو دو سلور درشم درس پشورو كي چكو ملیکن را کري ده هم دي فقط لوستل مو اکڑا ترسو دزدکون کو ده قراءت مهارت قوي او پیوڑش او زدکون کو تمو ده قرانی دنده هم ورکړه یا په عربی ژبه کې چورته واجب المنزلی وای دا مورته هم ورکړه چې باید زده کوونکی بار بار دغه درس ولولي ترڅو د عربی ژبې د لوستلو سره آشنا شي. راځو نن ورځ همدغه لیکنه معنا او مفهوم وایو. مخکې مو یادونه کړې وه چې دا لیکنه یا د دې اړوند نورې لیکنې څه فایده لري یا څه مقصد لري. مختلف مقصدونه لري. د زده کوونکو د لغاتو ذخیره ورسره پیاوړې کیږي او قوي کیږي، یعنی معنا ده چې نوي لغاتو سره آشنا کیږي، نوي لغات یې یادیږي، ځکه هره لیکنه خپل ځان سره نوي نوي لغات د همغې عنوان چې دوی ورته کوم عنوان ورکړی وي د هغې عنوان په تړاو باندې زده کوونکو ته ورکوي. د دویم هدف یې د زده کوونکو د جملو ذخیره پیاوړې کوي. همدغه لغات نوی چې تا ته درکوي څو کلمې یو ځای کړي، یو پر مفهومه جمله ترې جوړه کړي، نو زده کوونکی کولی شي که چېرته لږ ځیرکتیانه کار واخلي همدا جمله په ورځنیو چارو کې هم استعمالولی شي. نو بالاخره زده کوونکی په قلاره قلاره ورو ورو ارام ارام خپل هدف ته ځان رسوي چې هغه د عربي ژبې زده کړه ده او یا د قرآني ژبې زده کړه. او دا ان شاء الله تاسو اطمینان درکوم د منار اسلامي رادیو اوریدونکو ته د عربي ژبې مینوالو ته که چېرته زمونږ خپرونه وخت تر بله واورئ، کومې کورنۍ دندې چې درکول کیږي هغه په خپل وخت باندې سرته ورسوئ، نو ان شاء الله خپل هدف ته په اسانۍ سره ورسیږي چې هغه د قرآني ژبې یا د عربي ژبې زده کړه ده. په اسانۍ سره به عربي ژبه یاده کړئ بغیر د دې نه چې یو کورس ته لاړ شي یو کس یا نور څه تعقیب کړي همدا خپرونه ورته ان شاء الله بسنه وکړي. راځو د تیرې خپرونې وعده سرته رسو او هغه دا چې نن ورځ دغه لنډه لیکنه معنی کو عمل خیر من مسأله. څلور دېرشم درس دی. عمل خیر من مسأله معنی مفهومې وي کار کول د سوال نه بهتر دی، یعنی معنی باید هر سړی کار وکړي چا ته لاس ونه نیسي. تهیئه معنی تیاری. کله چې موږ تاسو ته کتاب د تهیئه عنوان راکوي غواړي د زده کوونکو ذهن د لاندې لیکنې په تړاو باندې متوجه کړي، نو هماغه دی چې موږ تاسو نه غوښتنه لري فکر فی الاجابه عن الاسئله التالیه د لاندې سوالونو د جوابونو په تړاو فکر او سوچ وکړه. درس لا ویل شوی نه دی، پوښتنې کوي. دا هم د تدریس د میتودونو څخه یو ښه او کامیاب میتود دی چې په ځینو ځایونو کې یا په ځینو ملکونو کې استادان په کار اچوي. مخکې دې نه چې درس ووایي یو سوال مطرح کوي، زده کوونکو نه یو پوښتنه کوي. زده کوونکي مختلف نظرونه دې په تړاو لري. د زده کوونکو ذهن ام دی موضوع ته راجلبی دا غینه ورسته موضوع وړاندې کوي. به هر زده کوونکی خپل متوجی وي درس ته چې د دې سوال جواب بچی وي د دې سوال جواب بچی وي تر اخره. راځو لومړنی پوښتنه اخلو. لماذا يعمل الناس؟ لومړنی پوښتنه در نه کوي وي خلق ولی کار کوي، کسب و کار ولی کوي. دویمه پوښتنه ماذا يحدث اذا لم يعمل الانسان؟ وی څه پیښیږي چې انسان کار ونه کړي څه پیښیږي، څه مشکل سره به مخ شي. دریم ماذا تقول للانسان الذي لا يحب العمل؟
وهغه انسان ته څه شوی چې هغه کار نه خوخی ځنی کسان دی لټان دی کار نه خوخی د لاس نه کیږي هغه ته څه شوی څلورمه پوښتنه هل تعرف نبيا كان ياكل من عمل يده ايا وتداسي د الله تعالی استازي پیغمبر یا نبی پیجنی چې هغه بد خپل لاس ګټه خوړه یعنی مطلب پخپله به ګټل او پخپله به خوړه دغه څلور سوالونه وو چې موږ تاسو د ذهن د آمدګۍ په خاطر باندې راکول اوس موږ تاسو ته لنډه لیکنه راکوي لیکنه شروع کوو العمل نعمة من نعم الله معناه مفهومي ويكار كول دالة تلا دا نعمتون سخا دالة تلا دا پرزون سخا ايوة پرزون ولا يعرف هذه النعمة إلا من فقدها بسبب مرض أو غيره ويداغ پرزون ما عندي هر سوك نبويجي مگر سوك إلا من فقدها بسبب مرض أو غيره مگر هغه کس په دې نعمت باندې پوهیږي چې هغه دا وس نه لري چې کار وکړي د کار وس نه لري څه د وجې نه یا د مرض د وجې نه چې مریض شوی دی او یا د نورو ستونزو د وجې نه نشي کولی چې کار وکړي نو که هغه نه پوښتنه وکړي هغه ته د کار د نعمت په اړه باندې پوره معلومات ومع ذلك فبعض الناس لا يحبون العمل ويسره دې ده چې موږ تاسو چې کار د الله تعالی د نعمتونو څخه یو نعمت ده ويسره دې نه هم ځنې خلق کار کول نه خوښ ويعتمدون على غيرهم او نور خلق باندې بسنه کوي اعتماد کوي د کار مطلب فقط بل چا ته ناس ده د بل چا لاس ته ناس ده بس د اماغه ګټه هغه راوړي او دای خوري او يتسولون في الطرق يتسولون مطلب او یا سوال کوي د خلکو نه موږ تاسو ورته هم پښتو کې سوال وایو هر چا ته یې لاس نیولی فی الطرق په لارو کوڅو کې هر ځای کې چې ګوري سوال کوي یوه روپۍ راکه دوه روپۍ ډوډۍ دا ټول یتسولون جمع مطلب سوال کوي بیا د همدې په تړاو باندې موږ تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکې ویناوې راکوي چې د اسلام مقدس دین موږ تاسو کار کولو ته هڅوي او همیشه مسلمان ته دا فکر ورکوي چې باید د بل چا لاس ته په تمه نه شي خپله کوشش وکړي او خپله ځان ته حلال رزق وګټي او مخکې موږ تاسو په لومړنیو خپرونو کې دا ویلي وو دغه سلسله چې موږ تاسو اختیار کړي د تدریس په خاطر باندې چې د هغه د العربیتو بین یدی کتاب دی دا ډیر امتیازات لري یو د امتیازات دا دی چې کله کله موږ تاسو ته اسلامي ثقافت یا اسلامي کلتور د اسلام فرهنګ هم موږ تاسو ته راښایي نو هغه همدازه یو من حیث مثال موږ تاسو وایي قال الرسول صلی الله علیه وسلم ورسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ما اکل احد طعاما قط خیرا من ان یاکل من عمل یده وی ډیر بهترین خوراک هغه دی یو چا وی ښه خوراک نه دی کړی مګر ښه خوراک کم یو دی چې هغه یې د خپل لاس ګټه خوړلې وي د خپل لاس ګټه خوړل معنی دا چې دا ښه خوراک دی وان نبی الله داود کان یاکل من عمل یده بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې د الله تعالی نبی داود علیه السلام به هم د خپل لاس ګټه خوړه داود علیه السلام کسب وکار چې او انګری و حداد انګری به کولا او د همدغې انګری نه به چې څه لاس ته راوړه هغه به یې خوړه په دې حدیث کې څه فایده ده موږ تاسو حلال کار ته هڅوي چې مسلمان باید کیننی او بلکې هڅه او کوشش وکړي او د خپل لاس ګټه په خپل او خرینو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وای چې ما اکل احد طعاما قط خیرا من ان یاکل من عمل یدی یو کس بهترین خوراک نه دی کړی مګر که کوي بهترین خوراک کم یو دی چې د خپل لاس ګټه وي وقال الرسول صلی الله علیه وسلم په بل حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لأن یأخذ احدکم حبله ثم یغدو الی الجبل وی کاشک چې یو ستاسونه صحابه ته فرمای او بلکې ټول امت ته وای چې کاشک یو ستاسونه
رسي اخسته حبله خبل رسي حبل اسلنا رسي تو الكيجي ها زمير متصل ده حبل سره وزي شوه ده مطلب ستاسون خبل رسي اخسته ثم يغدو الى الجبل بأغرته تلي فيحتطب فيبيع فيأكله تيكلي وغركي لرغي راكلي وي يحتطب مطلب لرغي راكول تو الكيجي حطب لرغي توي ح ط او ب تيوزيشي حطب معنى لرغي خشاك فيحتطب مطلب لرغي راكلي وي دسوخ تبارا فيبيع بیای دا خرس کری وی پا بازار کی فایا کولا بیای دا داغی نا چی کمی روپی لاست را وڑی وی دایی خوالی وی وی تصدق او دا دینه چی خیرات کری وی چی خپلا خوالی وی بچوی تا ور کری وی خیر الله من ان یسأل الناس وی دا ورطا دیر زیاد بهتره دا دینه چی خلکونا سوال وکری و خلکونا غختنه وکری نو دا حدیث که هم رسول الله صلی الله علیه و سلم منگو تاسو کسب و کار ته چوی د جسم تاسو د نن ورځی درس عنوان عمل خیر من مسأله ده کار کول د سوال نه بهتر ده نو من حیث تاکید او یا من حیث دلیل تا عملا د اسلام د نظر درخای چې سوال کول بغیر د ضرورت نه حرام دی باید ونش خ کار نه دی و تصدق خپل اخری او خلق ته خیرات خیر له من ان يسال الناس ودور تدير زيت بهتره د دینه چې خلق نه خیر او خیرات ټول کړي د پام دی لیکنه کې موږ تاسو ته وی ذهب رجل فقير الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويو غريب بیچاره کس رسول الله صلى الله عليه وسلم ته ورغ رجل معنا سړی او ذهب معنى لار رسول الله صلى الله عليه وسلم تا يوكس لار يا ورغ ورتا وسأله شيئا رسول الله صلى الله عليه وسلم ني ده چي پا آرا غختنا وسوال وكتش ما ده چي راك فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتا وولي هل في بيتك شيء ايا وكورك چي لري قال الأعرابي نعم قصعة نأكل فيها ونشرب منها ونتطهر عربي ولو ويكور كتشي لرم يو كاسا لرم يا يولوخي لرم قصعة كاسي تهم وي لوخي تهم وي بيوي نأكل فيها بأمدغ يولوخي لرو بدي لوخي خوراكم كو ونشرب منها أو بأمدي لوخي تسخاك هم كو ونتطهر أو دامدي لوخي واشتبان دي زان هم صفا کو مطلب کلا کلا پلم بلوکت نه هم استفاده کو وحلس نجلس علیها بل چلرو فرش لرم اغا اسباب چې موږ تاسو لاندیز مکه باندې خورو فرش یا شړی یا سترنجی نجلس علیها پاغي باندې کینو ولا شیء غیر هذا عربی رسول الله صلی الله علیه وسلم توي ویددی نبی غیر نور هیڅ کور کې نه لرم فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم ائتني بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتول چې دا دواړه راوړ فاتاه بهما بيد دواړه راوړ فامسكهما بين يديه برسول الله صلى الله عليه وسلم دواړه داغنه وخت وقال لاصحابه او داس مخامخ ونيو مخامخ خپلو صحابه او تاوني او رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابه او تداسي ولي من يشتري هذين دا دوار توك اخلي هذين مخت من قطاس ويلو كي دا ضمير دا تثنية دا پار رازي دا دواو كسان دا پار يا دا دواو شئين دا پار رازي دا دوار ويتوك اخلي فقام رجل يو كسو جيكشو دا صحابونا هغول فقال انا اشتريهما بدرهم زد غدوار په یو درهم باندې اخلم فقال من يزيد على درهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بين صحابته اللي ويتسوق ده یو درهم نا زياد باندې اخلي فقام رجل اخر بلکس جکشو اغه وقال انا اشتريهما بدرهمين
وزي بدو درهم عندي أخلم. فدفعهما إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. ده دوال درهم رسول الله صلى الله عليه وسلم تا ورق الذي سلمهما إلى الأعرابي. ده دوال درهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أعرابي تا باندشي تا ورق قائلا، أو رسول الله صلى الله عليه وسلم ورد داس خبره وكرا، اشتري بأحدهما طعاما واذهب به إلى أهلك. فدغي يو درهم ماني وخراك وخلا وداخل بچو يتويس. واشتري بالآخر قدوما واتني به، أو ببل درهم ماني تبر وخلا. فأتاه بالقدوم فوضع فيه عودا بيده. رسول الله صلى الله عليه وسلم تيتبر راولو، او رسول الله صلى الله عليه وسلم بديك خبل لاسته واچو عودا بيده، خبل يبك لاسته واچو. وقال للاعرابي بيبان رچيتو اذهب واحتطب وبيع، لا تشاوي بدي لرقي كوا او بياي خرسوا، ولا اراك 15 يوما بينزل سراج دي ونقور. وبعد انتهاء هذه المدة قالت بينزل سراج ويختم شوي، رجع اليه الاعرابي وقد اشترى ثيابا وطعاما. أنا بلاغ جامي ما خستوي خراك ما خستوي. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم، أليس هذا خيرا لك من أن تسأل الناس أعطوك أو منعوك؟ أيه ويدات بهترن ده ناكار ويددين بهترن ده تدخل كنا سؤالك يا بوج شدركي أو يا بيدر نك. أعطوك مطلب ممكن تشدرك، أو منعوك أو يا ممكن هتشدر نكر. داود سالور دير شم درس دش باقمي برخي دا العربية بين يديك دهم كتاب دشورو لندا لكنا چمنغو تاسو ترا کروا أهداف مورتهم ذكر کر چد هدف دو وجن را كوي، يا دا كتاب مؤلف چه مقصد لري. لكتنگ چه دا كتاب طرز العمل أو طريقة دا سم دستی چې کله لنډه لیکنه خلاصه شي یا دوه کسیزه محاوره خلاصه شي، غواړي چې خپل زده کوونکي د همدغې تیر درس په تړاو باندې ارزیابي کړي، نو بیا موږ تاسو ته عنوان راکوي استيعاب. استيعاب معنی لاسته راوړنه. دوه تمرینونه د دې عنوان لاندې راکوي. په دواړو تمرینونو کې د زده کوونکو لاسته راوړنه ګوري چې زده کوونکي څومره لاسته راوړنه لري د تیر درس، او یا زده کوونکی دې ته متوجه کوي چې لاسته راوړنه لري که نه لري. راځو لومړنی تمرین اخلو، ګورو چې څه غوښتنه لري. التدريب الاول، لومړنی تمرین، ضع علامة صح امام العبارة تحت الكلمة الصحيحة. ودي صحيح نخا كده تحت الكلمة الصحيحة، كم ذكر صحيح علامة كده كم كلمي سرا يا كم درك والشوي لغة سرا چه مناسبت. منگو تاسنا ده پینز جملو را کولو نمخ کی ده تمرین پا شروع کی یو سوال کبی یا استفهامی پختنه کبی. او غوی من الانسان الذي يعمل والذي لا يعمل. من الانسان الذي يعمل وی آغا کم کسته چی کار کبی، والذي لا يعمل او آغا کم انسان ده چی کار نکبی نغوالی چی کارو. بیا د همدې په تړاو باندې موږ تاسو ته پنځه جملې راکوي، او د همدې صفحې چپ طرف ته که موږ تاسو ګورو لیکلي دي یعمل، بیا ورلاندې کرخه کش کړي، ورلاندې ټکي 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 خانه خالي د هرې جملې مخې ته خانه خالي ځینه کړي، بیا لیکلي لا یعملو، دې ته همدغه قسم خانه خالي ځینه پرېښي. نو که چېرته کمه جمله ده هغی انسان سره تړاو لري چې هغه کار کوي یعملو لاندې ته د صحیح علامه کوي، که چیرته کمه جمله ستا په ذهن باندې د هغې انسان سره تړاو لري چې هغه کار نه کوي، نو بیا د لا یعملو لاندې ته د هغې جملې مخامخ د صحیح علامه کوي. راځو جملو ته، جملې اخلو، معنی یې اخلو، نو ممکن انشاءالله زده کوونکي یا زموږ د خپرونې مینوال خپله تمرین حل کړي، او تمرین په خالی ځایونو کې د صحیح نښې مناسب ځای کې صحیح نښه وکړي. راځو لومړنۍ جملې ته، الذي يعتمد على غيره. الذي يعتمد على غيره، هغه انسان چې هغه په بل باندې بسنه کوي، په بل باندې اعتماد کوي،
خپل کار نه کوي. نو د یعملو لاندې به صحیح علامه کوو، که د لا یعملو دا څنګه انسان وي چې په بل باندې اعتماد کوي، کار کوي که نه کوي؟ په بل باندې چې اعتماد کوي هغه کار نه کوي، ښکاره خبره ده. نو موږ تاسو راځو د لا یعملو کلمې لاندې د صحیح علامه کوو، معنا ده الانسان الذي لا يعمل هو الذي يعتمد على غيره. اغا انسان چې هغه خپله کار نه کوي هغه په بل باندې اعتماد کوي. نو بناء موږ تاسو د لا يعمل کلمې لاندې د صحیح علامه ګدو. راځو دویمې جملې ته، الذي يتسول في الطرق، هغه کس چې په لارو کوڅو کې سوال کوي د خلکو نه، خلکو ته لاس نیسي، هغه څنګه انسان وي چې کار کوي که نه کوي؟ اوس د یعملو لاندې صحیح علامه کوو که د لا یعملو لاندې؟ یو کس چې سوالونه کوي هغه کار چیرته کوي؟ نو بناء موږ تاسو د لا یعملو کلمې لاندې د صحیح علامه کوو. د جمله اصل نه داسې ده، الانسان الذي لا يعمل هو الذي يتسول في الطرق، هغه کس چې کسب و کار نه کوي هماغه په لارو کوڅو کې د خلکو نه سوال کوي. درېمې جملې ته راځو، الانسان الذي يتصدق، هغه کس چې هغه خیر و خیرات کوي، خلکو باندې صدقات کوي، لازمی کار کوي کنه، چې شی په لاس کې شته ګټه وټه لري نو د هماغې نه خلکو باندې خیرات کوي. نو بیا موږ تاسو وایو چې دا کار هم کوي، یعمل لاندې صحیح علامه کوو. جمله داسې جوړو، الانسان الذي يعمل هو الذي يتصدق، هغه کس چې کار کوي هغه خیر و خیرات هم کوي. څلورمې جملې ته راځو، الذي ياكل من عمل يده، هغه کس چې هغه د خپل لاس د ګټې نه خوراک، خپل لاس د ګټې نه خوراک کوي، هغه موږ تاسو وایو چې د یعمل لاندې باید د صحیح علامه وشي. ولې؟ ځکه جمله اصل نه داسې ده، الانسان الذي ياكل من عمل يده هو الذي يعمل، هغه کس چې د خپل لاس ګټه وټه خوري هغه کار هم کوي. پنځمه او اخرانی جملې ته راځو، الذي يسال الناس اعطوه او منعوه، هغه کس چې هغه د خلکو نه سوال کوي، یا به خلک ورکي او یا به چې ور هم نه کوي. نو د لا يعمل لاندې موږ تاسو د صحیح علامه کوو، یعنی معنا دا چې سوال کوي خو کار نه کوي کنه. دا لومړنی تمرین د استيعاب تر عنوان لاندې چې موږ تاسو د پنځه جملو د مکملولو سره سم پای ته ورسولو. راځو دویم تمرین د همدغې استيعاب تر عنوان لاندې اخلو. په لومړي سر کې ګورو چې تمرین څه غوښتنه لري. التدريب الثاني، دویم تمرين، ضع علامة صاحب جانب الفكرة الرئيسة في كل فقرة. معناه مفهومي ودلاندي مختلفي فكري دركلي د هاري فكري أساسي كلمة تبنخل درس طول ترشوه درس بدريو برخو باني ويش، لمراني برخة، دوائم برخة أو تريم برخة. نمو تستوي چه لمراني برخي اغه مهمه نقطه کومه یوه ده، د دویمی برخی مهمه نقطه کومه یوه ده، او د دریمی برخی مهمه نقطه کومه یوه ده. که چیرته زده کوونکی په تیر درس باندې پوه شوی وي نو د هرې برخی مهمه نقطه هم چې ټوله برخه پې څرخیږي یا د ټولې برخی د ملا د تیر حیث لري زده کوونکی دا هم ښودلی شي. رازو لمراني فكرة أخلو، الفكرة الرئيسة في الفقرة الأولى هي بديك مستكونكي أرزيابي كي قولي چي استكونكي دا تير درس باني پوشيوي كنه دي پوشيوي زكا منغو تاسو چي دا استيعاب عنوان دي استيعاب عنوان مطلب لاسترعورن استكونكي سمرا لاسترعورن لري. منغو تاسو الفكرة الرئيسة في الفقرة الأولى هي فكرة أساسي نظر، فكرة أو يا نظر دوارا يوشيد، او فقره مطلب لنډه لیکنه. په لومړنۍ لنډه لیکنه کې اساسي فقره چې یو درې جوابونه درکړي، په درېو کې به ته صحیح جواب اختیارې. الف، العمل نعمه کبیره، معنی مفهومي وي کار کول لوی نعمت، لوی پیرزوینه ده. بعض الناس لا يعملون، بعض الناس
لا يعملون وزني خلق كار نكوي جيم التسول في الطرق بكسوكي يا بلاروكي دخلكنا سوال كول وشكما بلومراني في قرايه اللومراني اللي كانكي اساسي برخه تشكيلي اغا كما فكره دا يا كما جمله كم تاسو غورو تير درس تزير شو تير درس مو په پورا سوچ او فکر سره لوستلې وي په معنی پوه شو یو نو موږ تاسو به وایو چې الف حرف ته مخامخ چې کومه جمله لیکل شوې همدا هغه فکره ده چې اساسي برخه د لومړنۍ لنډې لیکنې تشکیلوي چې هغه العمل نعمه کبیره معنی مفهومي وي کسب کار د الله تعالی لویه پیرزوینه ده راځو دویمې فکرې ته الفكرة الرئيسة في الفقرة الثانية هي الفكرة الرئيسة في الفقرة الثانية معناها مفهومي ودوائم نظر أغا أساسي دوائم نظر بدوائم فكرك يا بدوائم لندلكنك أغا تشيد ألف الرجل الفقير غريب سري بوزل بيجارة سري الرجل معنى سري أو فقير صفت د سړی د پاره معنی بیوزله او بیچاره سړی با العمل خیر من التسول کار کول د سوال نه بهتره دی وجیم طعام الاعرابی طعام الاعرابی د بندچی خوراک هر یو چې اساسی نظر تشکیلوي د دویمې برخې د درس د دویمې برخې هماغې ته مخامخ حرف نه کړی دا وکړه یا ورته صحیح علامه وکړه نو که موږ تاسو وګورو تیر درس ته ځیر شو او تیر درس په پوره دقت سره وګورو نو دا به راته معلومه شي چې بی حرف ته مخامخ چې کومه جمله لیکل شوې همدغه اساسي برخه تشکیلي او اساسي نظر دی د درس د دویمې برخې او هغه العمل خیر من التسول کار کول د سوال نه بهتر دی باید څوک چاته لاس ونه نیسي بلکې خپله هڅه او کوشش وکړي الله تعالی به ورته خپله هڅه او کوشش کې برکت واچوي او د همدغې نه به حلال رزق لاسته راوړي د درس درېیمه برخه ترازو د درس درېیمه برخه کې اساسي نقطه ګورو من الفقره الثانیه نعرف ان الاعرابي خنخلي و د درس دویمې برخې نه موږ تاسو دا لاسته راوړنه لرو یا په دې پوهیږو چی بانده چی الف اخذ الدرهمین لأهله وی دوال درهمی خپلو بچه یو تاویر با کان لا یعملو ثم اخذ یعملو مخکی وی کار نکولو بیای کار شروع که وی دا عربی یا دا درس دا دوائمی برخینا دا داغی عربی دا قیسی پتالاو منگو تاسو دا لستر اولن لرو چی آغا مخکی کار نکولو بیای کار شروع که او درم اشترى عودا وقدوما وياوي لاست واخصو بلي تبر ده دوائم فقرين من قطاس ده لاست راولان لرو كم من قطاس ده عربي كسي تقوخشو كسا وقورو بورا دي قد سراي متاليا كرو نمو قطاس با اساسي نقطتنا ده لاست راولو كما چي بي حرف تمخا مخلق الشوي او هغام كان لا يعملو ثم اخذ يعملو مخكي ويكار نكولو دای کار شروع مهمه دا نه و چې شین یې خرڅ کړی و نه دا مهمه و چې د دو درهم لاسته راوړی و او نه دا مهمه و چې د بل کار کړی و بلکې فقط رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته و هڅولو چې بیکار مکین او کار کا دا و د استيعاب تر عنوان لاندې دویم تمرین چې موږ تاسو سرته ورسولو د نن ورځې قرآنی وظیفه زده کوونکی باید کڅوک د کار د بهتروالی پر رابطه یا د کار کولو د فضیلت پر رابطه باندې په عربي ژبه باندې پنځه کرخې لیکنه کوي او کڅوک د سوال کولو د بدی بیانولو پر رابطه باندې پنځه کرخې لیکنه کوي خوښی خو باید پنځه کرخې لیکنه وشي یا د سوال د مذمت پر رابطه چې د سوال بدی پکې بیان شوی وي او یا پنځه کرخې لیکنه چې د کار کولو فضیلت پکې بیان شوی دا د نن ورځې قرآني وظیفه شوه په همدې ځبانې خپله خپرونه پای ته رسوو په الله تعالی مو سپارم
خوخت ولري خاد او بريلي وسي، والسلام عليكم.